السلام علیکم. امید ده چې روغ جوړ وستئ. نن ډیره مهمه ویډیو ده. هغه دا چې موږ څنګه کولی شو چې د هارورډ پوهنتون یا د هارورډ یونیورسيټي کورسز فری تعقیب کړو. پیډ هم شته پیسو والا چې تاسو غواړئ چې سرټیفیکیټ واخلئ، هغې دپاره به پیمنټ کوئ $200، $1600، $30 مختلف د هر کورس مختلفې فیسونه دي. او که تاسو غواړئ همغه کنټینټ د کورس همغه مواد تاسو فري هم تعقیبولی شئ، د سرټیفیکیټ هم هدف نه وي. زما په اند باندې چې کورس هغه مواد چې تاسو فري تعقیب کړئ دا غټه خبره ده. دې سره هم سکل سیټ چې کوم دی ډېر پورته ځي. ما خپله 2 کورس یې وکړه، ډېر های کوالټي کنټینټ دي. نو ومې غوښتل چې تاسو ته هم وښیم، شیر یې درسره کړم تر څو استفاده ترې وکړئ. صحیح ده؟ راځو د کورسز تاسو کولی شئ چې آنلاین سرچ کړئ چې ولیکئ هارورډ یونیورسيټي آنلاین کورسز، بیا به تاسو مین پورټل ته ځئ. هغې کې پیدا کول لږ یو څه مشکل دي. نو زه به تاسو ته په خپل ډسکرپشن کې دا لینک پرېږدم، ډایرکټ راشئ دلته. دا د هارورډ یونیورسيټي ویب سایټ دی، دا کورسونه دي. صحیح د دې ټیب ته راشئ، دا پرایس والا چې دی ګوره دې کې پیډ هم دي فري هم دي، یوډیمي په شان. فري چې ووایي نو دا فلټر شي، تاسو ته به دلته هغه کورسونه ښکاره کېږي چې کوم فري دي. ګوره ښه ده انټروډکشن ټو ګیم ډیولپمنټ د کمپیوټر ساینس سټوډنټ لپاره ډېر ښه کورسونه دي. ګوره لاست without longitude introduction to computer science دا هم د کمپیوټر ساینس لپاره دی. systematic approach to policy design تاسو د خپل فیلډ مطابق تاسو کولی شئ چې دې کې تاسو ځان ته خپله کورسونه سرچ کړئ. صحیح ده؟ پرایسینګ سټریټجي دا د بزنس PBA سټوډنټانو لپاره دی فکر کوم. دا ګوره انټروډکشن ټو پروګرامینګ ویت سکریچ ډېر ښه کورس دی. که غواړئ چې پایتان زده کړئ یا هر یو پروګرامینګ لینګویج زده کړئ، د دې استاد لاجیک چې دی ډېر زبردست دی. ما خپله کورس تعقیب کړي دي، ډېر ښه دي. کسټول ته وایم چې راشئ، ګوره داسې دویم پیج ته تللی شئ، یو سټارټ ته راشئ او خپل سکل هم چې دي هغه دې سره مخې ته یوسئ، امپروو یې کړئ. بهانې نه دي پاتې. نن سبا وخت کې یوټیوب خپله یو غټ پوهنتون دی، نو بهانې به نه کوئ. انشاءالله که تاسو غواړئ چې زده کړه وکړئ، ډېر سورسز دي، ډېر ریسورسز دي چې فري دي. دا ګوره همداسې مخې ته تللی شئ، ډېر چې څومره ځئ خپل کورسز پکې ځان ته پیدا کړئ. ایون سایکالوجي سټوډنټانو لپاره هم پکې شته دی، هر قسم دي. داسې مخکې څه تللم د میتس ریاضي کورسونه هم پکې دي. نو هر قسم کورس پکې پیدا کېږي. یوډیمي کې هم پراته دي. خو هارورډ یونیورسيټي چې کوم دي دا ما دواړه تعقیب کړي دي. دې دا کنټینټ چې دي ډېر اعلی دي. نو ما صرف غوښتل چې دا تاسو سره شیر کړم. نو په دې هیله چې استفاده ترې وکړئ. تر بیا د الله په امان. السلام علیکم.